السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما دل ربر گرانو پختنورونو بچو خویندونو ز محمد یوسف بنریس تاسو په خدمت کې حاضر یم. په نننۍ ویډیو کې تاسو ته د غنی خان په یو ربای باندې خبرې کول غواړم. راځي چې وړمبې د ربای وورو. غنی خان وایي لیوانیا کوسه د دلدار ده، سترګې پاکې کړه یار ته کتوله، تصویرونه د نورو ترې لر کړه، زړه اوڑی چې جانان ته کتوله، چې خایسته او بس خاشی پر ڈن کې بس ندرما د ګلو باغ چوله. زما عزتمندو، غنی خان په دې ربایه کې وای ځان ته مخاطب دی، وای چې لیوانیا کوسه د دلدار ده، چې اے لیوانیا دا دنیا څه ده؟ دنیا نور هیڅ نه، دا د الله سبحانه و تعالی کوسه ده، د الله ته د تلو لار ده. یعنی دنیا د جمع کېدو سیز نه دی، دنیا کور نه دی. غنی خان د دنیا د استوګ نه، د دنیا د دایمۍ، د دنیا د چې خلق کور ګڼي، د دې نفی کوي. او کوم تصور چې پیغمبرانو ورکړی دی، هم هغه تصور د غنی خان دی. وایي دا نه چې غنی خان د نبیانو مقابل کې دی، یا غنی خان نبیان نه مني، پیغمبران علیه الصلاۃ والسلام غنی خان ته چې الله دا دومره مقام ورکړی دی، نو دام د یو امتی چې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم امتی دی، نو ځکه ولا الله سبحانه وتعالی دا دومره مقام ورکړی دی. نو غنی خان بالکل لکه کومه فلسفه چې هغه د پیغمبرانو ده، هغه د غنی خان دا وایي چې یاره دا دنیا دا د اوسېدو ځای نه دی. موږ کو تاسو وګورئ، د دنیا هر انسان هغه کو مناسب دی، کو پیر صاحب دی، کو مرشد صاحب دی، کو شیخ صاحب دی، کو حافظ صاحب دی، کو حاجی صاحب دی، کو مجاهد صاحب دی، کو مبلغ بزرگ صاحب دی، هغه کو یو سیکولر دی، او کو هر څوک دی، کو میا صاحب دی، کو ملا صاحب دی، دی ټول دنیا د دی په یقین کې دنیا د استوګنې ځای دی، دنیا د اوسېدو ځای دی. خو حدیث شریف دی چې کن فی دنیا کانک غریب او عابر سبیل، تاسو پرې دنیا کې داسې اوسئ لکه څرنګې چې یو لاروی، یو مسافر یې، لکه زه په ملیشیا کې مسافر یم، خو دلته اوسېږم، مسافر یم خو اوسېږم. یو دا دی چې لاروی یو سړی روان دی، په مخه روان دی، نو نبی علیه الصلاۃ والسلام د انسانانو ته دا ترغیب ورکوي، امت ته نه، انسانانو ته ترغیب ورکوي چې تاسو په دې دنیا کې داسې اوسېږئ لکه څرنګې چې لاروی اوسي، یا داسې اوسئ لکه چې مسافر یې، څنګه چې زه یم کنه. نو د مسافر او د مقامی سړي په استوګنه کې فرق وي. زما عزتمندو، دا غنی خان د دغه حدیث شریف دلته کې خلاصه بیان کړې ده چې لیوانیا کوسه د دلدار ده، د دنیا د اوسېدو ځای نه دی، سترګې پاکې کړه یار ته کتوله. ته روانې او د دې لار په ختمېدو سره، څنګه چې دا لار او دا کوسه ختمیږي، نو چې د یار کوسه ده، یعنی د الله سبحانه وتعالی ته د تلو یو لار ده، نو کومه لار چې د یار کور ته تلي خو د یار په کور ختمه شوي، نو دا د الله په لار روان یې، د الله د معیت په لار روان یې، نو سترګې سترګې پاکې کړه. چې جانان ته ګورې، الله ته ګورې، نو سترګې به پاکې کړه د ټولو ګندګونه، هر طرف نه به مخ راواړې، او صرف الله ته به توجه کېږي، یعنی توجه به ټوله په الله باندې مرکوز کې. انی وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين. لك سرنگي چې ابراهيم عليه الصلاه والسلام فرمای، اني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض، ما توجه توجه ورکوم، مکمل کامل توجه ورکوم، ما هغه ذات طرف ته څوک چې د اسمانونو او د ځمکو او ما فيها د دې خالق ته دې پیدا کړی دي. حنیفا، زه بالکل داسې توجه ورکوم چې زما په نظر کې به بل هیڅ حکم نه وي، وما انا من المشرکین، او زه په دې خپله توجه کې
پام چې ورته وي کنه وای پام راوګرځن په دې خپل پام خدای خبر چې زه پښتونه خبر نه دا پام دی کو فام دی عموم به ته زه پام به وتوی ما په دې خپل پام کې زه بل څوک نه شریکوم پښتو کې وای کنه وای زما په سترګو کې د ګل شي چې زه ستا په مینه بل ته غړوم په دغه سترګو کې د ګل شي څوک چې د الله په مینه بل ته غړي نو غنی خان وای چې لیونیا کوڅه د دلدار د سترګې پاکې کا یار تک توله د سترګې یار تک توله پاکې کا سترګې اوسنګ پاکېږي یار تک توله نو ابراهیم علیه السلام مونږ ته طریقه هو لئنی وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنیفا لکه بالکل په یو سوی سره الله سبحانه وتعالى ته متوجه کېدل دقه یعنی د ټولو مخلوقنا د معصیوا د الله نه مخ اړول او صرف الله طرف ته سترګې کول دقه سترګې پاکول دي سترګې پاکې کا یار ته کتوله بیا غني خان وایي تصویرونه د نورو تریلر کا زړه وړې چې جانان ته کتوله دلته د سترګو خبره کوي نو تاسو ته ما وی چې انی وجهت د ابراهیم علیه السلام مونږ ته قاعده خولې کولې راته خولې چې څنګه به بیا دې تصویرونه د نورو تریلرې کړه او زړه د غوړې چې جانان ته کتولا اوس د زړه خبره کوي چې یاره زړه الله سبحانه وتعالی انسان لا د خپلې مینې لپاره ورکړی دی چې د انسان به فقط په دې زړه کې یو الله ځای اغه وي پورتو کې مصر ده کنه چې پزړ مې یو جانان ځایږي صدر من نه دي چې وو بل په وتړه ما په خاطر مندونو نو پدر من کې با منګا دا واڼي مونږ ته واڼي وي او زه چې وړکو ما زمونږ د مشرانو په دا غنم او دا وربشې دا سې دغه په دې جوړ کو او پدر من کې وای خوري وري کړی او بیا به په وو بل د غویان وو بل یعنی یو وی وو بل نشي کېدی چ ډیر غویانی او اغه ګرځي دغه توبل وای په دې فصل په ګرځېدو په دې غنمو په جوار په ګرځېدو دغه یو تریشر لګنن سبا تریشر دی نو زمایت مندو تصویرونه د نورو تلر کا ضرورې چې جانان ته کتول نو دا خبره مې دې پر وکړه چې زما پزړه مې یو جانان ځایږي او صدر مننه دې جوبل پوتړم زړه چې دې د الله د یو جانان د پاره ورکړې دې او پدې کې غوبل نشي تړل چیرې الله په کوم دی او دې دنیا په کوم دا اول موږ ته الله وایي ربنا اتنا فی الدنیا حسنه او فی الاخره حسنه وقنا عذاب النار زما عزت منو دې دعا د مقصد نه دی اوس پدې کې خبرې تاسو ته کوم نو خبره وګد شي بهرل غنی خان موږ ته بلکې ځان ته او دا ځان ته نه دا ټول جهان ته لګیا دی چې زړه کې تصویر نه کنا نو غنی خان وای چې د خپل زړه نه تصویرونه لري که شرک چې ورته وي شرک خفي چې ورته وي شرک لکه دغه د شتون نه لوی شرک ته الله سره بل څوک شریکول په مینه کې اصل شرک شرک دغه دی شرکونه د شرک ډیر قسمونه دي خو اصل بنیادی شرک چې دی هغه الله سره په مینه کې شرک یعنی بل څوک ګډون کول ملاوت چې ورته وي کنه نو الله سبحانه وتعالى خالص مینه غواړي غنی خان ځانته وای چې د زړه نه نور بوتان لري کا او د زړه ته الله له وړي کنه نو چې الله له وړي نو بیا به ته نور بوتان لري کې نور خلق به ما سیوا به ته ټول لري کې چې کله زړه ته الله له وړي مقصد دی چې تر وانی لار ده الله لار ده الله د کور لار ده د معیت لار ده تر وانی سترګې په پاکه کې ترو کې باندې وسوک نه بل چاته باندې ګوري صرف الله ته وګوري اني وجهت وجه للذي فطر السماوات والارض بیا چې زین هغه بده سچل کوي زړه بده ګوري افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور ذا دا ټول علما او حافظان ته او څوک چې د الله سبحانه و تعالی پیران صاحبان چې دي یا مریدان صاحبان دي او تاسو کوم چې د غنی خان دا کلام ولولای کو په پویګه نه زمان التسجحون ووري أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور الله سبحانه وتعالى بول عاديات كي خبرك أول عاديات تولى تذكرنا شمويلة شيء خبر بوكدشي بحار التاسو وقوري شوال عاديات دشورون كم بزمون رانسي
او بیا اندینګ پس کوي خاتمه پس کوي. نو الله فرمایي افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور, دي خلق ته پته نشته دي چې کله زه په کوم ورځ باندې دا قبرونه وچوم, قبرونه وچوم او انسانان تر اوزي وحصل ما في الصدور, د څه لپاره به دا قبرونه چوم؟ زه به ګورم د خپلو بندګانو زړونه چې دي په زړونو کې سره وړي, د چا مینه را وړې ده؟ زما مینه خو زما د غیر مینه ده. نو دا یوه کړی چې تصویرونه د نورو تریلر کړه زړه وړې چې جانان ته کتوله, دا د دغې افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور, دا د دغې آیت هغه خلاصه ده, نچوړ دی او یا تفسیر دی یا تشریح دی. ځکه چې الله سبحانه وتعالی دلته کې زړه وګوري, که د الله مینه پکې نه وه بالکل به یې ځان ته نه پرېږدي, معیت د الله به ورته میلاو نه شي او نصیب ورته نه شي. او معیت د الله چې چاته نصیب شي دغه جنت دی, او څوک چې د الله نه لرې شو او د الله معیت ورته نصیب نه شو دغه جهنم دی چې د یار فراق دی ووایي دغه دی د خدای وهل. عیار زمونږ څوک دی؟ الله دی. نه چې د ده نه جدای شوې بس لاړې ووهلی شوې. بیا درېمه خبره کوي چې خشته او بس خاشي په ډنډ کې بس ندرومه د ګلو باغچ چوله. انسانان دي مونږ ټول اوسو, د انسانان الله سبحانه وتعالی ډېر خسته پیدا کړی دی. والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامين بسو خبره باندې الله سبحانه وتعالى قسم کوي لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم قلتول کې ما خپل محبوب انسان ستوي د انسیت نه غسل شوی د انس نه خلقوي د نسيان او د نسيان نه غسل شوی زما عزت مندو کو چې تاسو د الله سبحانه وتعالى او د انسان په تخليق په دې مس کې تاسو فکر وکړئ کنه نو انسان د نسيان او د نسيان نه دی غسل شوی دا د انس او د انسیت نه غسل شوی زما عزت مندو د دغه دی انس دی د محبوب دی معشوق دی دا د الله یار دی الله خپل یارۍ له جوړ کړی دی نو ځکه الله ښایسته پیدا کړی چې یارۍ له جوړ کړی چې د الله یاري په ټول کایناتو کې به د ټولو نه زیات ښایسته وي ځکه الله وایي والتین والزیتون دو قسمونه سوګندونه وطور سینین درې وهذا البلد الامین سلور سوګندونه الله کړی دی د دې انسان په ښایست باندې چې دې معصوم راخسته پیدا کړی ولی چې یار د الله یې د ټول نه به زیات ښایسته وي زما عزت مندو دا انسانان ښایسته دي اوس دا دنیا د دې انسانانو یو ډنډه ده او د انسان د الله د مینې هغه لهر دی دا اوبه چې په دې ډنډه کې ښاشي چې خشته اوبه ښاشي په ډنډ کې کله چې انسان دا چې الله د خپلې مینې دپاره جوړ کړی دی د دنیا په مینه کې ډوب شي او دی ماده پرست شي د ده نه خدای پرستي پاسي دی ماده پرست شو نو بس ځان ته بیا څه وایي غني خان بیا ځان ته څه وایي بس نترمه د ګلو بخښوله بس بیا زه الله له زاغه د ګلو بخښله بیا په دې ډنډ کې مفاتې کېږه دا ګوري د غني خان څومره لوی خدای پرستی څومره لوی عقل ولا الله ورکړ څومره لوی فکر داسې خبرې د انسان نه دي دا الهامي خبرې دي دا امد دي دا نزول دي د ما عزت مندو زه ټولو علماو ته دا خواست کوم چې دا غني خان خصوصا دا رباعي خودي وګوري زما د تشریف سره تاسو ته پته ولګي چې غني خان څومره لوی هستي ده څومره لوی ولي ده الله او بعضي خلق وایي بعضي مولان صاحبانو پکې ماته دا ویلیم دي چې مړه زه د غني خان د الله سره د مینې تشریح کوم کنه او د رسول پاک صلی الله علیه وسلم سره یې مینه کوي د اهل بیت سره په اهل بیت دومره مین دی غني خان په خدای پاک یقین وکړو دونه په یو مولان په اهل بیت مین شي یو مسلمان دی نه مین څومره چې غني خان غني خان چې د حسین رضی الله عنه باندې کوم قصیده لیکلې ده په هیڅ لږ زمانه یو رګ جاړي زما عزت مندو غني خان
هغه انسان دی چې دی په الله باندې مین دی. نو چې کله زه د الله د مینې دا غوټه کولاوما او دا ول زه سپړم، نو بعضی مولان صاحبان ماته دا وایي چې مړه الله خو هر څوک مني خو پیغمبر څوک نه مني، پیغمبران څوک نه مني، یعنی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. د هغو په نظر کې دا خبره ده چې یاره نعوذ بالله دا غنی خان دی صرف د الله باندې مین دی او رسول پاک صلی الله علیه وسلم باندې ایمان نه دی راوړی. زما عزتمند څوک چې په الله مین شي هغه به د رسول پاک صلی الله علیه وسلم داسې غلام وي لکه څرنګه چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه. بخنه غواړم اسنه چې په دې باندې علما خفه شي، خو نه، صحابه به وي کونو مثلنا زموږ په شان شي. نو د حضرت عمر رضی الله عنه مناسب څوک نشي جوړېدی، دا هغه مرتبه ډېر او عشق عشق دی که نه، د هغه په لار باندې روان دي. زما عزتمندو کوچ کوم مولان دا خبره کوي چې په الله د الله الله هر څوک مني خو پیغمبر یعنی رسول پاک صلی الله علیه وسلم څوک نه مني. نو زما عزتمندو زه هغوی ته دا وایم چې غني خان الله هم مني او د الله پیغمبران هم ټول مني او د الله کتابونه هم مني، د الله تمام نظام مني. زه منم ستاسو دا خبره، منم دا ما لیدلیم ده او دا زما مشاهده ده. الله هر څوک مني خو د الله سره مینه هیڅوک هم نه کوي. دا څوک چې دي په مشاهده کې دي کوم زموږ په نظر د وړاندې چې دي اوس کوڅوکي نو والله عالم یي به داسې چې په الله باندې به مینې. خو الله هر څوک مني د منلو خبره نه ده، الله سره د مینې خبره ده. مینه ورسره هیڅوک نه کوي، مینه ټول خلق د دنیا سره کوي، د خپل ذات سره کوي، د خپل نفس سره کوي، د خپل خاندان سره کوي، د مال او د دولت سره کوي. او غنی خان چې دی هغه داعی الی الله دی، هغه وایي الله سره مینه وکوي. هغه داسې بام ته ختلی د عشق چې چغې وباسي چې راشئ د الله سره مینه وکوي، بس د الله به شئ. زما عزتمندو خبره د دې نه ده چې الله ټول خلق مني، نه، ټول دی مني په منلو خبره نه ده، د مینې خبره ده. چا چې ورسره مینه ونه کړله په نقصان کې دی، چا چې مینه وکړه فایده کې دی. ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله، يحبونه كحب الله، والذين امنوا اشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا اذ يرون العذاب ان القوه لله جميعا وان الله شديد العذاب. اصل الخبره الله سرى دميني دا او نزمعت مندو دا يو غني خاندي د رحمان بابا نه پس په پښتو ادب کې، او پښتو ادب کې زموږ علم هم راځي، منطق هم راځي، فلسفه هم راځي. یوازې دا چې پښتو ادب دا د مذهب نه لري دی، نه، دا پښتو ادب په مذهب کې دی. ټیک شو، په پښتو ادب کې داسې بې مذهبه خلق راغلی دی چې هغوی خدای هم نه مني او رسول هم نه مني. هغوی نفس پرست دي، هغوی شهوت پرست دي، هغوی زناور دي، داسې خلق پکې ډېر دي. خو نه، دا پښتو ادب مذهب دا یو دی. نو زما عزتمندو دقه د رحمان بابا نه پس یو غني خان و چې الله منو نه، بلکې د الله سره مینه وه، او دغه مینه هغه د ټول قام په زړه کې کرل غواړي. نو زما عزتمندو که چېرې دا ربایي دا نظم د غني خان ستاسو خوښ شوی، د الله د رضا دپاره تاسو نورو ته ورسوئ، تاسو ته دا خاص هم کومه، تاسو تفسیر هم کولی شئ په دې باندې په ادب کې دننه چې د غني خان د الله ولي دی چې د هغه توهین ونه شي. زه خو هېڅ څیز هم نه یم، زما که څوک سپکه کوي نو کوي دی، زما ورته اجازت دی، زه څه نه یم. خو چې د غني خان سپکه ونه شي، غني خان د الله ولي و، پیغمبر نه دی، د الله ولي دی. څنګه چې محمد رسول الله خدای نه دی، پیغمبر دی، خدای مه ګڼه، بې شکه چې بنده دی. نور کل وړ صفات دی پر اختیار رحمان بابا د رسول پاک صلی الله علیه وسلم متعلق وای کنه. دغه رنګ زما زمندو غنی خان صحابی نه دی، پیغمبر نه دی، نور د الله ولی دی چې څوک سپکه کوي، توهین کوي، څوک قدر نه کوي، دغه نه بیا الله ته پوس کوي. زما زمندو تاسو تفسیر هم کولای شئ په دې باندې، او تاسو لایک هم ورکولای شئ، او ټول نه غټه خبره بل ترسول دی په خپل عمل او بل ترسول.
الله مخوشالك الله مقدرك.